حقیقی جون کې تیرول وړي هغه په قران او حدیث کې دن لري او کدهغه جون وې د عام نه دغه زناورم تیري سروین تیري کافرانم تیري او جون اصل جون هغه دی چې سړی د الله سره تیر کی یو سړی د الله د کتاب سره جون تیر کی د پیغمبر د حدیثونو سره جون تیر کی د دین سره جون تیر کی دا اصل جون دی او حقیقی جون دی چې هغه خپل اصل جون دی اباد کی چغه بل اخرت چونتی سکه په اخرت کی بیا ارمان به سکی وی به چی قدمت له حیاتی ارمان چې دی جون د پرما سکړی نو ګوره د فایده مته استمر کی ذکر کړو چې اخرت ته شو وی جونی وته وی دنیا ته جون ونی وی د به اعتبار جون دی به اعتبار ولک پر ٹماٹر بدی یقین و اعتماد بشی بدی انسان بدی جون نیشتی او دیسی لی گیری دا باز تبایی چه بس دوی بدی دنیا کی جو بکلونو بپراتی او لیکل دوی را ولی بدی نیشتی و رزو کی سمر خرک زمان نجودا شو ملگری بلوان مشاران علماء قیمتی قیمتی علماء از امان دا منزلارو نن یولوی مفسر يولوي محدث لباكستان يولوي عليم حافظ صلاح الدين يوسف رحمه الله نهد الدنيا اتوشي دي وردو دا تفسير بدي جمعتوني كي ني كرا اجي هر جمعت كي دلتا بروت تي او دا مديني مجمع چاب کرد دا مجمع ملك فهد او ديرن كي او ترجمه و تفسير وزري دا دلس لدي كرا دسی اوچیت اوچیت انسانان چی دا اوسیب داگا گئیو تفسیر دا نور پسونو کتابونا گلی کرو سمر اوچیت سڑیو چا اللہ داگا تفسیر دا دور مقبولیت ورکو جی طول دنیا کی داگا تفسیر کرتی از امون دا مزدار بے اعتبار جون دی بے اعتماد جون دی روغ رمت سڑے براو لیگی مر بشی روغ رمت سڑے براو لیگی بیمار بشی بدی جون دو که کی گئی ما اصل جون اگر دغه دی چې تاسو د الله دین سره تیر کړئ او خپل آخرت ښایسته کړئ ځکه دا خبره یاد ساتئ مشهوره خبره ده وایي وایي ته چې دنیا ته راتلې نو تا جړل او خلکو خندل ماشوم چې پیدا شي جړي او خلک خاندي نو داسې څه وکړه چې خلک د برسی جړي د مرګ په وخت کې ورته خاندي د دنیا نه داسې لاړ شه او په داسې حالات کې لاړ شه چې خلق در بوزی جاڑی او تخاند او تخوش آلی اخیرت لسو کی او دی مدو که که گئی بچی او کور او پتے او زمک او تجارت تا هر سپاتی کی دن کی دی فائده من اتنا غزی کر کرد چه اللہ جیسی کی وحی تسوی روحی و توی بر روح علام یشاو من عبادی بل اللہ مرزی لچی بدی بندگانو کی سوک ورکی نو چه اللہ ورکی اگر بم بیا سوکی اور اللہ چی دک پیغمبری دک پارا سوک چاند کی گیا ددن اگر سوک نہیں زکی چاند کی بیا دک پیغمبرانو نا بعد اللہ باز کسان چاند کی چاوی تو علماء ویلے کی و دی اربونو کربونو خلقو کی اللہ باز خلق رو باسی چی باگوی بانی نم کی خودیشی دک پیغمبر وارسان دبی معمولی خلق نی دا دیر اوچت خلقی چی اللہ دا گوی پسینه کی دا قرآن و حدیث علم کی دی او بیول توفیق دا بیان اول ورکی کوششو کئی چی دا دینی ازدکی دا پیغمبر بودی میراس کی برخوا آخلی